आम जिक्र दे चि दुआ तम शामिल दे चि सड़े दुआ की दाम द अल्लाह याद दे तिलावत तहुम शामिल दे अगम द अल्लाह याद दे औ तस्बीह औ तहलील तहुम शामिल ले सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वेल नो याद वख पल रब फी नफ्स का पख पल जड़के ददीन मुराद सदे उलमावाई दादवो सूरतुन तशामिल ले यौ जिक्र कल्बी दे चे अग पजड़ के बंद जिक्र कई औ जब पे नखवजी दग तिक्र कल्बी वाई नदाम वज़कुर रब कफी नफ्स का याद वख पल रब पख पल जड़के यानी पजिक्र कल्बी सरा पजड़ के अर टेम अल्लाह याद साताओ याद वई औ बेल बल उलमा वई अग जिक्र च अग प जब सरवी खो बगैर द आवाज नवी चागे त जिक्र सिर्री वाई पट जिक्र अगे तम शामिल दे वद को रब का फी नफ्स का याद वख पल रब पख पल नफ्स के या सिर्फ पजड़ के यादवा औ यई पजब यादवा खो बगैर द आवाज ना चे आवाज दे बल सोख नौरी न दे तिक्र सिर्री वैलिश दा द्वाड़ किस्म न चिरी जिक्र कल्बी औ दा पपट जिक्र दे तिक्र खफी वाई यौ जिक्र जहरी दे दागे द पार हम द्व सूरतु नदी पति जबान दे जिक्र कवल अगे त जिक्र जहरी वाई अग पद्व किस्म दे यौ जिक्र जहरी ते दे जहर मुतवसित ते यौ जहर मुफरित ते जहर मुतवसित सतवाई चि जिक्र जहरी कई पदुमरा आवाज की चि बंद खपल आवाज पखपल बांदे वौरी चिखपल आवाज पखपल अवरे देता दा जिक्र जहरी दे खुदा मुतवसित ते जहर मुतवसित चिखपल आवाज पखपल बांदे अवरे जहर मुफरित दे तवाई चागा डीर पजूर सरई او د دین په احادیثو کې ممانعت هم راغلی په ډیر تیز باندې ذکر کول دې ته جهر مفرط وای او د دین په احادیثو کې من هم راغلی ده نو او دغه ته اشاره ده په دون الجهر کې چې الله یادوي خو چې هغه د جهر نه کمی ډیر تیز نه ای جہر مفرد نئی ددی وجنا بعض علماء ددی آیات نا استنباط کرے دے چی دا ذکر خفی چی دے دا غور دے دا ذکر جہری نا خیر ذکر الخفیو غور پا ذکر کچی دے الخفیو اغا پٹ ذکر دے پا قلار ذکر دے او دا غور دے دا ذکر جہری نا خانو اللہ یادوا پخپل نفس کے تدور عن پا عجزی سرا وخیفتن او پا یر سرا نو دا ذکر دو آداب دی الب ذکر اثر کی دیر کرتا بند ذکر کی وی پزڑ میں اثر نکی گی ما تا خو ذکر فائدہ را نکڑلا نو دے پا ذکر کی خود ذکر دا آداب و خیال نساتی تدور عن پا عجزی سرا دا اللہ عظمت او لوئی بزان تا مخیطا کئی چی ذکر کئی چی اللہ ہوائی نو دا اللہ جلال عظمت دا اللہ لوئی دا بزان تا مخیطا کئی پا دیسی حالت کی دویم وخیپتن او پا یرا سرا دا یر اسم مطلب نو یو خو چی ذکر کئی نو تدور عن پا عجزی سر دا اللہ لوئی و عظمت پا مخیطا کی دویم وخیفتن وخیفتن مطلب دا چی خپل گناہونا با مخیطا کی ستا پا عباداتو کی کم کمی دے اگر طول بزان تا مخیطا کی یریگی با
چې عبادت می قبول دی او کنه دی دا مونز می قبول دی او کنه دی ما خو مونز وکو خو مونږ سوچ کړي چې مونز می قبول دی او کنه دی نخیفتن پیری سرا ذکر چې کوي نو خپل گناهونه به مخې ته کی او د الله لوی به مخې ته کی دا دو تصور ته کوه او ته بیا ذکر کوه چې تا کې بیا ذکر انقلاب راولی او کنه راولی نو مونږ ذکر کوو لګیا یو خوړم غافلې لم بل ځای کی او په جب لګیا یو شیطان وای په دې استغفار پورې را خندا راځي چې په جب لګیا و زړې خ غافلې هغه ځان له وسواسو کې پروت دی او د دنیا په معاملاتو کې پروت دی او لاس کې وسره تسپی او تش لګیا دی او زړې غافل دی نو شیطان وای په دې استغفار پورې ما له خندا راځي چې دا دې ویسو کیسو نو ذکر کې د دې دوو آداب و خیال ساتو تدورعا وخیفا په عجزۍ سره په یری سره ودون الجهر او لکم د جهرنا من القول د وینانا یعنی ډیر تیز جهر مفرد چې ورته وی په ډیر تیز آواز سره به ذکر نه کوي دون الجهر د جهر نه د ډیر تیز آواز نه به دی آواز لږ کمی خا بالغدو والآسوال په سبایی کې او والآسوال په بیگایی کې په سبا کې او په بیگا کې په سبا کې او په ماخام کې د الله ذکر کوا نو څه مطلب چې لکه بل ټیم مه کوه نو د دې معنی دا ده چې سبا کې او بیگا کې کوه یعنی ټول ورځ په دې کې مشغول ساته د سبا او د بیگا مطلب دا دی سړی ته سړی و یو کار ډیوټي حواله کې کنه وی سارم رازا او ماخام هم رازا مطلب دا دی چې ټول ورځ رازا نو سبایی کې او بیگایی کې مطلب دا چې ټول ورځ د الله په ذکر کې مشغول اوسیږه او یا تینه دا دی چې خصوصی دغه دوه اوقات نه دي په دې کې خامخا الله یادو خامخا رب العالمین وی دغه دوو اوقاتو احادیثو کې ډیر فضیلت هم راغلی دی د سبایی او د بیگایی غدو کم کا وقت ته وی او آسوال دا وقت چې دی غدو د سحر د مانځنه والا د اشراق پورې او آسال د مازیګر د مانځنه د ماخامه پورې دی ته بالغدو والآسال وای او د دې ډیر فضیلت د دې دوو اوقاتو په احادیثو کې راغلی دی نو دې کې ذکر او اذکار ډیر کوي مازیګر مانځنه پس ماخامه پورې او سار نه د اشراق پورې مان جمعات کې کینی او یادوي الله چې سو پورې او داس کیي نو فرشته دعا کوي اللهم اغفر له وارحمه یا الله گناہوں نے اوبخی اللہم ارحمہ اللہ رحم پہ وکی ولا تکم من الغافلین او مکے گا د غفلت کون کنا ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادته بے شک اغا کسان چی اغا نزدی دی رب ستا تا اغا عرب ستا تنزدی دی پدی که اللہ پاک دا ملائکو او دا فرشتو دا حال بیان کی چی دی ملائکو دا فرشتو دا انبیو یو دری صفتو ندی اڈیر خکولی صفتو ندی دی آیات مبارکہ که اللہ دا ملائکو او دا انبیو حال بیان کرده دی دا پار دا ترغیب چی دا دری صفات پدوی کی دی پا انبیاء کیو پا ملائکو کیو نو دا دری صفات زان کے پیدا کئی اول صفت سدے اول صفت چدے چے چے ان الذین عند ربکا لا یستکبرون اول صفت تعلق دزڑ سر دے چدی کی تکبر نو انبیاء کی ملائکو کی تکبر نو او د تکبر تعلق چې دی دا د زړه سره دی نو د دې صفت تعلق د زړه سره دی لا یستکبرون عن عبادته
نو تکبر چرے دا د زړه سره تعلق ساتی دا په نو جامو کې نه دی دا په خکولی گاڑی کې تکبر نه دی په خکولی پیزار کې تکبر نه دی پیزار خکولی استعمال وا گاڑی خکولی استعمال وا چې الله در لدر کړی دا د الله احسان دی خو چې ته د هغې مال په وجه او د خکولی گاڑی په وجه د خکولی لباس په وجه بل بند سپک گنی نو دا ناجائز دی دا حرام دی بل کمزور مگنا او تکبر ویم دیتا زان لوی گنل او بل سڑے رکوٹ او کز او سپک گنل دیتا تکبر وی دا دیر ناکار صفت تی نو انبیاء و ملائکو کے اول صفت دو لا یستکبرون عن عبادتی چی دی تکبر نکی دا اللہ دا عبادت نا یعنی دی کے تکبر نو او دویم صفت چیو اغا دا جبیو دا جبی صفت سو ویسبحونہو دی دا اللہ پاکی بیانی انبیاء ملائک دی دا اللہ پاکی بیانی دای دا جبی صفت تی چی دی تا دا جبی ذکر وائی ذکر لسانی دے چی پا جب باندی دی دا اللہ ذکر کئی دا اللہ ذکر بکئی نو دویم صفت دا انبیاء دا دے دا اللہ یاد عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی یذکر اللہ علی کل احیانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با ہر ٹیم اللہ یادو ہر ٹیم بے اللہ یادو نو ذہن تدا سوال راضی چہ ہر ٹیم بے یادو نو دیکھے خود بولو براس ٹیم ام رازی اگے ٹیم کی خو بندہ اللہ نہ یادی علماء وی دا دین مراد ذکر قلبی دے چی پڑھ کے بھائی ار ٹیم اللہ یاد ہو چی پڑھ کے اللہ یاد ساتی ندا خو ار ٹیم کی ساتا بولو براس ٹیم کیم زڑ کے کی اللہ یاد ساتا خو پا جب باندی پا دا گا ٹیم کی ذکر مکوا ندا دویم صفت شو دا انبیاء و دا ملائک دریم صفت چې دی د هغې تعلق د اندامونو سره دی د لاس او خپو د سر سره ولهو یسجدون او دی ټول الله ته سجدی لګی دی ټول الله ته سجدی لګی حدیث مبارک کې راځي ہاں نو یو صفت دا شو د انبیاء او د ملائکو نو دا ځان کې پیدا کا په مخه الله ته سجدی لګوا حدیث مبارک کے راغلی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل بنی آدم آیات د سجدی تلاوت کی پا قرآن کی چدے دا سجدی آیات تلاوت کی نو یو شیطان دا شیطان چدے دے یو طرف تشیو پا جڑاش چکل سڑے تلاوت کیو د سجدی آیات دا یو دے وسکن دا مونچی والوستو دا یو ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادته ویسبحونه وله یسجدون دا د سجدی آیات تے نو چې کله دا بند تلاوت کی دا آیات د سجدی نو شیطان یو طرف تلاڑ شی او پجڑا شی او ډیر افسوسونه کی او ارمانونه کی وی چې ماته د دې سجدی امر شویو ماتم د دې سجدی حکم شویو نو ماتی نه انکار کو نو اللہ را ل جہنم واجب کو اللہ را ل جہنم واجب کو د دې وجنا او بنی آدم د سجدی نه انکار ان کو دی سجدہ کی نو اللہ والا جنت واجب کو د دې سجدی د انکار د وجنا ما د پار جہنم واجب شوی دی حدیث مبارک کے راضی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت نقل کی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے چی نشت دے یو مسلمان چی دے اکڑی یو سجدہ دا اللہ دا پارا نو اللہ تعالی دا دا مرتبہ اچتی او گناہون ای پی معاف کی یای پی مرتبہ اچتی او یای گناہون معاف کی او یادا دوارا کی ام مرتبہ اوچتئی او ام اللہ گناہوں نہ معاف کئی سجدہ کی دم رخوان دے اللہ تو سجدی لگو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با وی پا سجدہ کی اکثر داوی سجدہ وجہی سجدہ وجہی سجدہ وجہی سجدے لبلاڑ کنا
وی بای سجده وجهی زما مخو سجده وکڑلا زما مخو سجده وکڑلا زما مخو سجده وکڑلا. حدیث مبارک کے رازی پر طول حالتن کی بند بندہ پا کم حالت کے اللہ تدیر نزدی پا تمامی حالتن کی اگر کم حالت تے چی بندہ پا کی اللہ تنزدی وہو ساجدن چی دے پا سجدہ پروتی دا حالت دا بندہ دا اللہ تا دے ٹیم کے دا بندہ دیر اللہ تنزدی دے چی دا سجدی پا حالت کے پروتے او چی سجدہ کئی نڑک ادارا والا چی دا اغا سجدہ دا چی شیطان انکارو کو نو جہنم تلاڑ او زی کوما او مالا والا جنت واجبی خب پڑھلو پا اطمینان سر سجدہ کوئی مونگ سجدہ کو او خبر نیو رزان نا نو دیسی او دو سجدہ نلگو خا خکو وی خا سجدہ لگو زمونگ دا امام آزم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مسلک دا دے چی آیات دا سجدی الوستے شو نو پا ویون کی او پا اوریدن کی دوارو باندی سجدہ واجب دا نو ما آیات دا سجدی الوستو نو پا ما باندی ما چا چا چی زما دا آواز اوریدلی پاغی طولو باندی سجدہ واجب شولا دا درس نپس طول سجدو کئی او طول لکی دا راولی چی دا اغا سجدہ و چی شیطان انکارو کو نو جہنم تلاڑ او اللہ زخو انکار نکو ما زخو پا سجدو خوش آلے گا ما زخو تا تا تندے لگو ما او زخستا بندے ما زما دقا یو در دے بل در مشت دینا نبل در کی سجدہ لگو ما نمی لگولی دا نبا او لگو ما اللہ دقا یو در می دے دا سجدو پا دے اللہ دیر خوش آلے گی فرمائی وَذْكُرْ رَبَّكَ يَادَ وَخْبَلْ رَبَ فِي نَفْسِكَ پَخْبَلْ زْلَكِ تَدْوَرُّعَنْ پَعَجَزَيْ سَرَ وَخِيبَتًا اَوْ پَيَرِ سَرَ وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ اَوْ لَكَّمْ لَكَّمْ دَ جَهْرِ قَوْلِنَا لَكَّمْ دَ جَهَرْنَا دَ وَيْنَانَا یعنی پزور ویلون لکم بالغدو وی سبائی والآسال و بیگائی ولا تکم من الغافلین او تمکے گا دا غفلت کا ان کنا ان اللذین عند ربکا بے شک اغا کسان چی پنیز دا رب ستا دی یعنی ستا رب تا نزدی دی اغا کسان ورے دا نزدیکت نمراد نزدیکت مکانی و زمانی ندے چی پا مکان کی اللہ تا نزدی دیو یا پا زمانہ کی اللہ دا مکان او دا زمانی نا پاک دے دا دین مراد رضائی الہی دا چی اللہ تے نا رضا دے نو پا دغی رضا الہی کی اللہ تا نزدی دی لا یستکبرونا نو دی تکبرن کی عن عبادتی ہی دا اللہ دا عبادتنا وَيُصَبِّحُونَهُ پاکی بیان وی دا اللہ وَلَهُ يَسْجُدُونَ او دغی خاص دغی اللہ لرا سجدہ کوي.